बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन बा पदी वीडियो के मुंग द्वेम टॉपिक वायु 10.2 नुमेरे सिंपल हार्मोनिक मोशन अदे नमक की वीडियो के माता सरा ददी मुख्तलिफ डिफिनीशन क्लियर कर चे सिंपल हार्मोनिक मोशन की बमुंग मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हो चाहता तैयारी दीदे कि बमुंग मक की oscillation खबरों कुछ oscillation सशरी अदे नमक की मुंग उगे oscillation to and fro motion या repeated back and forth motion هذه definition بمونږ وایو بیا به د دې نه بعد مونږ explanation صرف ډسکس کوو او یو خبره به تاسو کوي چې دې کې مونږ سره vicinity جو تاسو به ویلي چې vicinity علاقې د دیوال چې کوم دی یو خاص علاقې په دې خاص علاقې کې به دې ګرځي را ګرځي د دې نه به علاوه اخوا دې خوا بنځي یا دا به تاسو ویلي چې لکه مونږ سره یو رسۍ ده هغې ته مونږ داسې بال ورته مونږ اټیچ کوو نو هغه چې کوم دی هغه به اخوا دېخوا کېږي د ایکسټریم پوزیشن په منځ کې ایکسټریم پوزیشن مونږ دې پوزیشن ورته ویلی شي لکه دا بول دی نو دا بول دی لکه بول جام ته ویلی شي دې په منځ کې به داسې کېږي اوچتېږي راوچتېږي به د دې نه علاوه د دې علاقې نه به نه اخوا ځي نه به دې خوا ځي بس دا د ایکسټریم پوزیشن یو دا د سری مین پوزیشن دی نو لومبي به موږ د وایبریشن خبره وکړو یا د اسیلیشن خبره وکړو چې دا موږ سره څه شی دی وایبریشن اور اسیلیشن از ریپیټډ بیک اینڈ فورث موشن along د سیم پاث پسې عمق کوي مطلب ویسینټي چې کومه علاقه ده د هغه به هم دا ریجن د دې نه علاوه ریجن به نه نو اوس دا وایي vibration occur in the vicinity of a point دا چې کوم دی دا به موږ سره څه یا vicinity د یو پوینټ لکه پوینټ دا اوس د مین پوزیشن دی د دې دا خاص پوینټس دي په دې کې به دې څه کوي موشن کوي of stable equilibrium او stable equilibrium څه شی دی stable equilibrium مونږ ویلی شو چې په کوم ځای باندې پور زیرو وي اوس دا بول دی او په دې بول کې یو بال دی هغه ما ونیسو او ما ایکسټریم پوزیشن ته بوتم اوس په دې کې یو فورس سټور شو دې ته مونږ ویلی شو ریسټورینګ فورس اوس دغه object چې کوم دی دغه بال چې کوم دی به واپس ځي دې ته واپس راځي داسې یو موشن به کوي دې د پور به راشي بیا به دې واپس ځي نو چې کله دی واپس ځي د پر رای دی موږ د سایکل ویل شو دا څومره ټایم یې واغسته د ټایم پیریډ دی اوس دې کې به یو خبره راځي چې دا موږ سره اکویلیبریم پام کیږي څنګه اکویلیبریم چې د باندې فورس نه لګي د باندې به چې کوم فورس دی هغه به زیرو وي تاسو ته وایي چې an equilibrium point is a point at which the net force acting on the body is zero چې acting on the body is zero په د باندې څه لکه موږ ویل شو چې دی بالکل زیرو پام کیږي کلیر An equilibrium point is also called stable point. دې ته موږ stable point هم ویلی شو لکه څنګه چې تاسو ما ووایي چې equilibrium point څه شي همدغه ته موږ څه ویلی شو stable point ویلی شي stable point مطلب چې په هغه ځای باندې فورس بالکل صحیح زیرو وي لکه فورس په بیخي لګي نه دي ته بس موږ ویلی شو نو اوس دې کې یو بله خبره راځي چې هغې ته موږ restoring force ویلی شي هغه تاسو ته ما ډیفاین کړه چې such a force is called as restoring force since it tend to restore equilibrium ځکه چې دا equilibrium څه کوي restore کوي دوباره څه کوي restore کوي نو واپس کوشش دا کوي دې ته موږ انرشیا هم ویلی شو چې یو object لومبینه رست کېو هغه ته چې کوم ځای ته بوتو دوباره دی دا موینګ حالت دی واپس رست ته رایي دې ته موږ څه ویلی شو انرشیا د ټینډنسي د هغه آبجیکټ چې هغه واپس څه کي ریګین کي کم چې کوم رست کې لګه موشن کې نو موشن کې دا خبرې به یاد ساتئ بیا دې نه بعد تاسو ته یو بله خبره کوي چې کنسیډر ا باول اینډ وال تاسو یو باول وال هغې کې دغه شان یو بال کنسیډر کې اگزامپل سټیبل اکویلیبریم کنډیشن از شون د فګر په دې فګر کې درکړی دی when ball is displaced from its equilibrium position چې کله دی موږ د equilibrium position نه بوتو مطلب د مین پوزیشن د دې نه موږ دې ته بوتو نو بیا به دې کې یو خبره چې when ball is displaced from equilibrium position it will start moving دا به start کی moving مطلب دی به موشن شروع کی under restoring force او وجه څه ده چې د موږ restoring force وکړو موږ کله دی toward equilibrium position دی به راځي موږ کم ځای ته مین پوزیشن ته opposite to the displacement او دا displacement چې کوم کور کیږي دا به موږ سره په داسې نه چې داسې لاړ شي نه دی به موږ سره بالکل صحیح دا به د دې opposite displacement په داسې کور کیږي after reaching equilibrium position the object will continue in inertia وجه څه چې دا موږ دې کیږي چې دا به inertia څه ده چې لکه دی به واپس کوشش کوي چې زه واپس ته راشم رست راشم The object will continue with under inertia no they will continue jari by under inertia the sada vajana the inertia the vajana and will reach the other extreme position
نو دی به دوباره بیا چېرته راشي ایکسټریم پوزیشن ته. نو ایکسټریم پوزیشن د وخت به چې څومره تېرېږي نو د وخت نه بعد به دې څه شي دی به واپس زیرو ته راشي مطلب ایکولیبریم پوزیشن ته راشي will reach the other extreme position thus L will continue oscillate back and forth. نو دا چې کوم دی دا back and forth motion چې کوم وشو دې ته موږ څه ویلی شو simple harmonic motion. نو د دې ډیفینیشن کوي چې simple harmonic motion is a special kind of vibratory motion یا دې ته موږ ویلی شو oscillatory motion چې دا موږ سره یو خاص قسم دی د څه oscillatory motion چې څنګه موږ وی دا هم back and forth دی دا هم back and forth دی دواړه ډیفینیشن یو شان شو. Simple harmonic motion is a special kind of vibratory motion. The vibratory motion या oscillatory motion the type थी which occur whenever the restoring force is directly proportion چې دی کې restoring force directly proportion یې چاته displacement ته مطلب چې څومره displacement چې واقع نه شان restoring force هم چې واقعي یا restoring force چې ته څومره بره بوزي نه شانتي نو object په دومره ډیر displacement کور کوي خدا په کم ځای باندې ډیر تیزی نو دا ویل چې دا بالکل mean position باندې نو دا definition داسې الفاظ کوم ویل شو چې the whenever the restoring force is directly proportional to displacement from equilibrium point. equilibrium دې کې نه مراد څه دی equilibrium point څه شي دی دا موږ سره mean position دی mathematically موږ دا داسې لیکلی چې restoring force directly proportional to minus x minus څه denote کوي تاسو دا ما وی چې دا restoring force directed toward the equilibrium position دی opposite to the displacement دا موږ سره څه شو opposite شو د displacement موږ سره دی کې څه وا دا opposite وا restoring force وا opposite وا د دې د وجې دا موږ minus لو. او د دې نه بعد یو بل ډیفینیشن هم د دې کوي دا یو ډیفینیشن بس یاد کې اسانه خبره دا ده چې the type of motion in which the acceleration directly proportional to displacement دغه دواړه یو ډیفینیشن دی بس صرف دې کې موږ څه کو acceleration به directly proportional کو چاته displacement ته بیا موږ څنګه ویلی شو چې in which the acceleration is directly proportional to displacement and is directly toward the mean position. هم دا خبره په کله چې دا mean position ته directly toward دی لکه څنګه چې دی موږ دا directly toward the equilibrium position یا دین مراد دا mean position mathematically دا صرف د دې کې به acceleration شي directly proportional to minus x equation دا دواړه چې کوم دي دا موږ سره څه شو کوي دا represent کوي simple harmonic motion. simple harmonic motion د definition موږ وی چې ای کې موږ سره restoring force directly proportional چاته displacement تا او دا directly toward by او دا شانتي acceleration به directly proportional چاته displacement تا او directly toward mean position by. نو کو دا ویډیو تاسو خو حشوي نور مرګ سره هم شیر کړئ. thanks for watching this video.